ده اللي رب العزت بتوفيق سرا ده سورة البقرة آيات نمبر يوصل بينزم ختم كده بدي آخرني آياتونو كي الله سبحانه وتعالى ده يهود بارك خبر كده واچي دوی پا جادو پا سيروان دي ده غشان ده گستاخ خلق تي ده رسول صلى الله عليه وسلم گستاخی کرده ده بیا عام ده اهل کتاب مبارک او ده مشرکان مبارک اللوی چې دوی دا نخوخی چې تاسو ته دې څه خیر را ورسی ده الله ده طرف نه حالانکه یو چا باندې رحم کول او چا باندې نه کول ده الله کار دی الله نه ده اهل کتابو په مرضی باندې څه کار کوي او نه ده مشرکانو يفعل ما يشاء لا جسو ورغكي لا يسأل عما يفعل دا لا نسوك تبوس نشي كوالي چه تاولي دا كار کرد دا ولي دي نده کرد وس پا دي يوصلش پا غم نمبر آيات كي با دا نسخ مسئلة بياني چه شريعت كي باز احكام اغا منسوخ شوي دي قرآن كيم او حدیثونو كيم يوصله سوالو كي چیر دغا ایتون نباد دا دی خبری سا زورتو نو جواب داری چی خبر دا یهود روان دا عام او یهود با دا اعتراض کهو چی دا سنگ دا اللہ کلام دا چی پا دی که باز ایتون منسوخ کیگی او دا سنگ نبی دی چی دا دا پا خبرو که نسخ رازی او بل دا چی مخ که اللوی رائنا تک موائی کمی ووائی انظورنا نو رائنای منسوخ کو پس سر انظورنا نو بیا مناسب و چی جواب دا یهود دا شبه موش چی اگوی سنگا پا شریعتونو کی چی دینو نسخ رازی او دام دا یهود حسدو او بغز و کینا و دشمنی و گینی دا نسخ چی دی دا دا یهودو پا شریعت کیمو دا دا نصاراو پا شریعت کیمو او دا پوخانو امتونو کیمو لکه اسی مثال اللہ رب العزت دا آدم علیہ السلام دا بچو دا پار دا جائز کریو چی داغ لون دی داغ دا زامنو سرا وادو کی بیا ورست دا مسئلہ منسوخ شوا او خور او رور یو بل سر نکا نیشی کوله پا اگه وقت که زورتو ده انسانانو ده زیادهولو ده پار ده غشان ده نوح علیه السلام پا وقت که چی کل آگه ده کشتی نراکوشو نو اللہ ده آگه ده پار حلال کلی و هر قسم زناور بیا ده مسئله منسوخ شو او باز اللہ حلال کلو او بازی حرام کلو ده غشان ده یعقوب علیه السلام پا بارک رازی چه داغا پا وقت که دو خوین دی پا یو نکا که جمع کول دا جائزو بیا ورست پا تورات که او دا تورات نبات چه کم کتابون را گری دی شریعتون پا غی که دا مسئله منسوخ شو ابراهیم علیه السلام تا اللہ ویلی اخپل بچه علال که بیا دا مسئله اللہ سکڑا منسوخی کڑا بنی اسرائیلو تا اللہ ویلو توبی ویستو دا پارا بیو بل وجنی بیا اللہ دا مسئلہ سکڑا منسوخ کڑا او دیسی پسیزا کمنگا دی تتبو شروع کنو دیری مسئلی دی او بازو علماء پا دی منی تفصیلی لکل کڑی دی دا تورات تا نسخون را جمع کڑی دی او دا انجیل چی کمی نسخی دی اغیر اغستی دی او دا اغین اغا مسئلی را ویستی دی چاگا منسوخ شوی دی نو اصل که دوی تم دا پتا و چی دا کار زمان پا شریعتونو کم شوه ده خوچی کل یو سڑه بغز او دشمنی روالی نو دی بیا پا حق باندسترگی پتی کی نو دوی با دا اعتراض کهو چی دا سنگ شریعت ته چی دا منسوخ کیگی او دا اللہ پا دین که خون نسخ نرازی او دا بیویوی زمانگ اگه دین اکشان روخان پروت ته اگه نمنسوخ کیگی اللہ دی آیت کی لدغ خبری جواب کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية كچرت من منسوخ كرو يو آيات أو ننسها يهير كرو أغيل رستانا نأتي بخير منها أو مثلها نرولو من غور داغين يا پشان داغي. ما ننسخ من آية أو ننسها الله ومن نمنسوخ كو يو آيات يهيرو تانا مگر رولو داغينا غور يا داغي پشان. مختصر خبر ابو کو دا نسخ پا بارکی حالانکہ دا دیر تفصیلی خبری دی او پخپلو زینو کی دا دی بحث کی. مختصر دا دی تعریف دا دی رفع الحکم بدلیل شرعی. یو شرعی حکم ختمول یو چتول پا شرعی حکم سر چی دا گی نورس دی دا بگی قید دی متأخر عن تلاقينا سي أرستي ولي يعني داخل نشي كده جناسختي مخكي أو منسوختي أرستي. يو حكم شرعي أغشتي داقي ختم والب يو حكم شرعي سرچ أغا أرستو ده داقينا ده مختصر تعريف ده. ما ننسخ من آية اللوي من نمنسوخ كو يو آيات دا بلا فائده و سر یاده کی چی دا نسخ چی ده دا پا احکامو کی رازی او دا پا اخبارو کی و پا عقیده کی نرازی لکه دا نیشی که ده چی دا عقیده مسئله دی منسوخ شی ولی عقیده و بنیاد ده نو دا نیشی منسوخ که ده اخبارو نمنسوخ کیه اگو دا پخانو امتونو قیسی یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زمانی دا خلقو قیسی زکر چی قیسی چی منسوخ کی خوبی امانا چی کی دیشی دروگی بکی مدانی چی کی دا جنوح علیہ السلام قیسی دی زورت منسوخ شو اخبارو کی نسخ نرازی احکامو کی رازی حلال و حرام امر و نهی اللہ و دا کارو کی دا مکوی یو کار نمانا کول دی یو کاری با حد پا دی کی نسخ دا واقعا یا دا نسخ دا مسئلہ دا رات لیش اللہوی ما ننسخ من آیت او ننسیها منگ نمنسوخ کو یو آیت یا کچر تا منگ منسوخ کو یو آیت او ننسیها یا ہیر کرو تانا دلتے او مسئلہ یادکی نسخ پا دری قسمی یو آغا چی اللہ تلاوت او حکم بلکل ختم کی تلاوت او حکم بلکل ختم یعنی آیتم دا قرآن نا ختم شو حکمیم ختم شو دا مطلب دے او ننسی ہے یہ ہیر کو تانا یعنی بلکل ہیر کی ختمی کی او قرآن کی دیسی آیتو نو لیکن دا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت چی قرآن کی دا مسئلہ وا چی پرازاعت سر حرمت على ثابتیگی چکل لس پیری ما شم پیوس کی لس پیری دا مسئلہ قرآن کی ہوا منسوخ شنو اگا حکم منسوخ تے تلاوت منسوخ تے اگا ایت نیشتی او دویم قسم دے صرف تلاوت منسوخ شی او مسئلہ پاتی شی لکہ یو ایت داو قرآن کی الشیخ والشیخہ اذا زنيا فرجموهما البتة وذكر شوي سڑے وذكر شوي خزي چي زناو کی نرجمي کي ددي ايت تلاوت منسوخ شوي دو مسئلہ حكمي حكم شتي وسوم وسوم مسئلہ دي سي درشان يو ايت قرآن کی لو كان لابن آدم واديان من ذهب لابتغى لهما ثالثا که دا آدم دا بچی با آدم بچی لدی دوکن دی دا سروز رو ورکلی نو دریم بغواری نو دام آیت تلاوت منسوخ شوه نور دا خبر خدا او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونو کیم دا خبر ذکر کرده
او دریم قسم چې حکم منسوب شي او تلاوت پاتې شي او دا ډیر زیات دی یعنی دا قسم نسخ هغه ډیر دی په نسبت درې نور او رابه شي قرآن کې بعض ځایونو کې به تاسو ته موږ وایو چې دلته دا آیت منسوخ شوی دی نو هغه آیت شتي خو حکم یې منسوخ شوی دی لکه مثال پرون موږ یو خبرې پرون خبرې موږ ذکر کړ نه دا مسئله منسوخ شوی دی یو پی دا مثال دی یعنی یوه ښځه باندې زینه ثابته شوه نو دا به په کور کې بندی دغه شان یو مسئله چې کله د یو ښځې خاون مړ شي نو عدت به څومره تېری یو کال دا منسوخ شوه او داسې نورې ډېرې مسئلې را روانې دي نو دا قسم نسخ په نسبت درې نورو څه دی هغه ډېر دی نو کله څوک به دا درې بیان کړي تلاوت او حکم دوانا تلاوت شتی حکم نشتی حکم نشتی او تلاوت شتی بارک الله فیک اللہ حکیم دے پا دی پسی دے تونو کی با اللہ ہوئی مد اللہ پا ہر کار کی حکمت او پا دی کی یعنی چی عقل سلیم عقل سلیم روغ عقل دا خبر یاد کی سیدین دا سی عقل خلاف نہیں سیدین دا سی عقل خلاف نہیں اکو چی لیو سلی عقل سلیم برابری سلیم العقل انسانی دی خبر کی سق قباحت دی کسی دی لکا دا اللہ دا پار خوچت مثالون دی کلتا تا یو ڈاکٹر دوئی اولی کی بے بدل کی رتا ولی بدلی پتا زور وری یا دغه وخت پوری تل فائدہ در کولا اوس بل مس تا ته ولی کی بل نسخہ الله رب العزت بخپل بندگانو باندې خپو هلی چې اوس دوی د پاره کوم خبره مناسب ده او کوم نه ده مناسب نو بدلی کی او زکه دا شکر وباسي شکر بدی و بسی چی اللہ تا تا نعمت در نصیب کی دا غار دی خودو اللہ تا لکہ اس کسوک داوی منگتا چی ار اللہ داوی لی دا و بی داوی لی دی منگو یو آمننا و صدق نظر منگ رب بی لی دی بس سید دا دی روچت نعمت تا گوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم داوی لی دی بی داوی لی دی بس ان پی ایمان دا کا منسوخ شو قرآن کی اللہ داوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داوئی نو مونگو یو ٹکراو نو خوری دیو بل سر اگر پی خب ہوئی گی دکی چی پاگا نازل شوئے دی زمان پی ایمان دی دا نعمت چی اللہ چاہتا نصیب کی گیا نو دا باچا دے روئی او دا چی پا معمولی خبر دا سڑی زلط شبہی رازی شکون رازی چونچرا رازی نو دے دی دا خپل ایمان مراجعہ ہو کی پا دی کسی تھی لیکن مخ کی اللہ دا خبر نازل کرده و را بشی انشاءاللہ پا دا سورت الانفال پا آخر اکی یو مسلمان با دا سو کافران مقابلہ کی بجیحات کی دلسو یو دلسو اللہ دا قیتونو کی مخ کوئی ما تا پتر جتاسو کی کمزورتی آدھا دا کار گران دے نبی یو پا مقابلہ ادوو کی اس اللہ پا منگ پوہ دے کرن کوس اللہ دیسے ہوئی چی یو مسلمان بدلے سو کافران مقابلے کہ دا بلازمی او مسلمانان کمزوری گران شوا گوئی تھا نو اللہ رب العزت اکا مسئلہ منگتے سکڑا احسان ہے خواہ اول دا مسئلہ دیسے ہوا روجے کے چی کم سڑے دا روجو پشپا کی اودشو نو پدبانی دا خزی سر کوروالے او خوراک سکاکسے شو اگا حرام شو اور اس تا اللہ دا مسئلہ منسوخ کرا چید نور دا ڈوبی دون اباد دا سہر دا راختو پوری خیز سر کوروالے خوراک سکا دا طور دا پار روا دے کہ اگو دکی گیو کانو دکی اللہ مسئلہ سان اکرام نو الحمدللہ پا دی کے دیر زیاد حکمتو ندی دا ٹیم دا تفصیل ندے گا نمانگ با دا نسخ
په باره کې او د هغې د حکمتونو باره کې تفصیلي خبره کړې وه. مونږ هسې زه خو چې کله ناکله سوچ وکړم دا چې باقي کوم قرآن پاتې دی نو زویم الله به اسانۍ نه او د الله کلام دی سړی پرېږدي نه. یعنی که ته وایې زه چې زه ترې واوړم خو تا نه پرېږدي. او زه دې بعضو مولیانو ته حیران شم د زموږ په دې ملک کې چې دا چې اولنۍ یو سپاره کې پوره یو میاشت یو نیمه پروت وي بیا ده دا یو کم دیر سپارې په پنځلسو شلو ورځو کې ختموي او زه له دې ځای نه واوړ او زه له دې ځای نه واوړ او زه دې چې صرف په آخره کې صرف دا خبره وچلېږي چې دلته څه شی وه دوره تفسیر شوې. نه زموږ دې سره کار نه دی څوک وی او که نه وویل دوره تفسیر شوې مقصد دا دی چې اورېدونکی د الله کلام ټول واوري او په هغې څه شي په هغې پوه شي. نو چې هرې خبرې هرې ټکي سړی تفسیر کې دی کلونه اوړي کلونه. زمونږ دغه عام تفسیر چې د بوزی ده چې د تفسیر د قرآن ده ما ته ښکاري دا چې مونږ پکې اوس په سور اعراف کې یو او تقریبا انشاءالله دقې شنبه یي چې د دې دولسم دی که یولسم کال روان دی. چې کله سړی تفصیل سره خبره کوي هغه ډېره اوږدېږي. ښه اوس دلته بله مسله الله وایي چې نأتي بخیر منها او مثلها یا د هغې نه غوره حکم راوړو او یا د هغې په شان. اوس دلته د نسخ یو څو قسمونه نور کله الله مسله منسوخ کړي د هغې په شان ته یعنی یو حکم یې هغه لرې کړي د هغې په ځای بل حکم راوړي او دواړه صحیح یو شان. مثال قبله بارک الله فیک د بیت المقدس نه واړوله څه ته قبله څه ته واوړېده دا راته هم نه ده پته. اوس زموږ دا قبله د کومه ده کعبه ده کنه د بیت المقدس نه کعبې ته واړول نو یو شان. ها بعض علما وایي چې یعنی یو شان مطلب دی چې اجر یو شانی او دیسې باقي تفصیل پکې خو دا به ښکلی مثال دی چې دا یو شان دی. کله الله رب العزت یو مسله منسوخ کړي او د هغې نه اسانه راوړي یعنی هغه چې کومه وه هغه څه وه هغه لږه سخته او دا چې راغله کومه څنګه ده اسانه ده. او دې لپاره زما دور تدبر القرآن بوري هل تما ديز كيف تفصيل كده او كل مثال بيم دغه كم چې اوس مونږ ذکر کو چې رجوع په شپو کې ودې شوې نو پتا خوراک سخاک جما پتا حرام شو دا مثلا الله منسوخ کړه او سنتي را وسته را چې کوم را لدا سو اسان نه دا غینه کوم چې منسوخ شو. ها کله الله گرانی تو والی یعنی هغه چې کومه وه هغه څه وه هغه اسانه وه بیا څه شوه ګرانه شوه. په دې مثال د شرابو د حرامول او دغه شان مثال مخکې دا و چې کومه ښځه زینا وکړي نو هغه بنده کوي کور کې او تر دې چې هغې له مرګ راشي یا سړی او دا احکام را بشي انشاءالله سورة النساء کې به تفصیل لازي په خپل شي هغه منسوخ شو په دې چې واده کړی شوی سړی او واده کړی شوې ښځه که زینا وکړي نو دا به رجم کیږي. کله داسې چې الی غیر بدل یعنی منسوخ شي یو داسې څه ته چې هغه بالکل د دې په بدل کې نه وي څنګه لکه مخکې قرآن کې دا مسله الله بیان کړې ده سورة المجادله کې به راشي چې تاسو کې څوک هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خبرو له ورځي نو اول دې څه وکړي صدقه دې ورکړي دا منسوخ شو څه ته واوړېده هېڅ څه ته ونه واوړېده یې ته وایي الی غیر بدل یعنی په بدل کې څه نشتی چې تاسو کې څوک د پیغمبر سره اذا نجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقه پیغمبر سره چې څوک جرګه کوي نو مخکې صدقه ورکوي وروسته الله معاف کړه
خود اگه پسی سبل سوانه وی چینی چه خیر ده صدقه مور کوی ده صدقی پسی دعا گواری یا ده صدقی پسی دا کار کوی یا ده صدقی پسی دا کار کوی بلا مسئله اگه داده چه قرآن قرآن منسوخ کهی ده خوازیه ده قرآن قرآن منسوخ کهی او قرآن حدیث منسوخ کهی یعنی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر کرد اگه منسوخ شی بسه سره پا قرآن سره او حدیث یو بل منسوخ کهی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خبر کرد او رسته بلا خبر وکړه اگه زرده سه شوا منسوخ شوا او راجح قول داده چی قرآن پا حدیثونو سرم منسوخ کهی ولی زکی چی دوانه سری دوانه وحی ده او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ده زان نخبره نکهی نو الله سی و خبر کردی در قرآن کی او بیا حدیث دی سرائشی چی دکا مسئلہ منسوخ کردی نو دی کسی حر اجنیش دی زکر چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیانون که دسا دی در قرآن دی او غیر و خبر ذکر کی چی دا مخ کی دی سی وز دی سی دا خود اللہ پا حکومی که غیم در زن ننکی نو نسخ پا دی صدور و طریقو سر رتلیشی والله اعلم دا غیر نباد اللہ رب العزت وی ألم تعلم دلتا يو بالقرد پا كشتي دا غير وضاحت بوكو ما ننسخ من آية أو ننسها ننسها معنى يعني هيركو يو بالقرد پا كده أو ننسأها دا غير معنى ليت كول دي يعني الله وزدك لأي وعيد منسوخ كم كلسة كم ليت كم ورسته كم أو بدي هرسك دا الله حكمتو نهيه